مرګرو د سکول یو مس خپل شاګردان ته وي وي کچا یو باندې سبق زده کو نو هغه سره به دوه خیر کوم او کچا دوه باندې سبق زده کو هغه له به زه کوګی ورکوم د مونږ دا یو مرګری نه دی سر سکول ته راغلی او مس ته بټکی ګټول کتاب مې یاد کړی دی شرمول کوي. السلام علیکم ټیک ټاک ملګرو, راغلی یو پارت 21 سره. امید لرم تاسو به روغ جوړ وې. راځو جی دوم بچاله دا ګور چې دی سوی تاسو پته چې دا به فیچر کې دینه سره جوړیږي. تاسو په کمنټ سیکشن کې وګورئ. السلام علیکم زما ټاک ملګرو, څنګه خیر خیریت دی؟ دا زما دوه ملګری دي, د دې وینې دکان دی. دې چې دنو هلته خاندم به کنه خاندم خاندم وینې دکان خر کله وینې باسي او اچي بګي او ډېر زبردست الکان دي او ډېر ښه الکان دي. د دې د وینې غریب له پرومو شو دی دا چې کم بلډ والی دی له پروموشن کړي او تباہ کړي. یہ دکان نوم دے الکمر الکمر تیلیسیمیا سینٹر او خان دے ملک او ډیر زبردست لکان دی. منا شاعری مری ہے لکان تیلی او جی بلڈ نہ پکی شاعری تو ہوا تو خا وی تے شیر وے نو زا تم وی شیر بٹرالے کو ٹرالے وی تنم دی دی لک غنی غنی دے کنا کوئی مکنه دبل سړی پلار کې کني کني بیا وتم بغیلا تیرې کې ګور. کسی میں ہمت ہے کھیرو کے ہماری اڑان کو, ہم پروں سے نہیں حوصلوں سے اڑا کرتے ہیں. چلے سنگ سلو مو کی روان ہے ڈرا تو تا حوصلے باندھے. کسی میں ہمت ہے ہم روکے ہمارے اڑان کو, ہاں گرز اس گرز پگٹو اس لاس وہ پٹناٹو دخلانا یعنی سپیس نا سپیس نا رٹو پہی گورے ہوتا تا چا ایڈیٹنگ کرے دی با علی بھائی کی دیشی خستا ویڈیو اگا سپیس والے ویڈیو میں ریکشن کری شیٹ ریم لگی. تم را بہادر انسان ہاں 127,852 فٹ بلندی نہ رٹو پوئی خا زما کیتا دروال ډیر بڑوا کھڑائی ورلڈ ریکارڈ جوړی گورے ہوتا ہائیسٹ جمپ جمپ کو کلائمیکس ابھی باقی علی پورا یو خبر زما ورا تا تا پتہ نشته چیر د سیدی سندی پورا سوچ نہ لری لول جان پو تو په خبره باندې زړ میمرا نه دی دی وس دا ریکارڈنگ دا ریاکشن دا علی په بل ویډیو کړه دی خدای زل دا ٹرول کړه دی کنه او سپین خان خوف غلط زم نه دی خلکو له دوه تک چا ما یار دی غلط زبا بلا بچی دی اوره زاور ما شته په کې مړه خلک په گشتا نو مټی ترور کړه وسیب کې لاشته ایکسرسایز والا بوی چې دا بے بے دا می چھڑا پمس کے بل اگے دے وی چھڑا بے بے دا می چھڑا پمس کے بل اگے دے وی چھڑا سلور کے تس خا سلور کے تس زول بیا خبر کوما چې زنا کلپس دا سی چھ غما نه دی ریکارڈ اس گور دی لوگو لگی دل دا یونیک میمرز دا دی جوړ کڑے دا نو کلم ز پر ریاکشن او کما تاس لمه خل راشی او تاس لدری نه خیر دی لکانم ډیر خخواری کوي نو بس سوکم سوکم چې خواری کی دز اکثر دی پیجون دا ریاکشن را خلم دی ډیر خواریا نه کوي نو خپکوي ما خا خا جی هیروین د سره برامو چو دا غلا کړ د می خونا ته وزول نه کړ دی بچا کاکا جی سنگه او حال خله د کڑکو کې رت اخکارم کنه سو نا دا خو بند می اور کوټ ایگزاس بدیم پکې لګو نه دې سره بده بیا داسې داسې سندل بده مچوري نو ګور تا ګور پاس بور کا وخت چې دې 442 سپلې از نه بار نه گاډي مرسيډيز کارو دن نه چول اف ایکس ته اف ایکس ها دار ته بال بچیستا او سونه بال بچته جیو نه دانی نه داسا امرتی سو بہت سارا نارات لے کنا
چته ډبې تر وخته بس دا دا چا خوخه خو نه خو بس دا زمون کلی کې دوه د پټاخه زامونو پوه شو او بس تر اته ولې چې ځای یو پړک ته تبار ورې د پولیس والا نشته دی په پنځه لشل میلیټه ګنټه نیمه کې راسي ګو روپې به درکړم به بس ما مو ویلې چې زه شیطان تار و تېر باسلم بس توکل مې کړو بس توکل کې نېګن را پکې لاړو پولې جامې دې ښکوې خشته څادر دې تسکې چل خشته بوټان دې چولې دې خوندونه دې لاړ شي جیل ته ولا چې سرجی دا بوټونه را تبل چا غستی دا جامې به خو دې شته چې دا بل چا غستی او دې ځړې کړې څه موږ نه چې 500 روپے قرضونه غواړې ناصری السلام علیکم مینوالو دادا انګریزا دادا پخپل خوخه د حسینا او د پینکی کپڑا علی دادا بلالې په پالر کې تیار شولا او دا د دې ماشومه چې اغه یوسف جان خبره شو کنه دا ریډ بلیګندر نه او دا غینه سن دی او دی چې کم دی بریډ دی او دا غره دا بس چی شی دی سړی دا غریب پا یا لنو دا او اجرات په خپل هغه د دوی کپڑا دی او ته غچا زور زبردستی خو د باندې نشتا نشه کی خو نه نوالو اپین ته حسین علی د وپا چې لگانې وپا د عمرانې چیلا او په دې باندې د چا سیر آئی نو دا تاسو به د حسین او د پینکی سره د خبره کوي او واچو په کپڑا په واچو کپڑا په واچو ریا خان تاړی وا تاړی وا خشبا مولانا الگ تے سامان علاج کولے شی وہ سامان پتہ خونی سا جس سامان دے نمڑا لگتے صحیح دا عمران خان یو دینا والا دا نکل اگا انگریزی کی بے ورطویل نکل سلوٹ ناٹ ایبسولوٹلی ناٹ نکل سلوٹ ناٹ عمران خان ریپلے تو گوری علی دا به شون خوند کاوی غزه شر میگه ما کله ویلی دی ما کله ویلی دی ما کله دا خبره کړی دا ما کله ویلی دی گئے میرے پاس آئی فون ہے میرے پاس کار ہے اوکے میرے پاس میری پٹاخا بھی ہے یہ دروازہ ہے نکل جا گھر سے جا اعوذ باللہ من الشیطان الرحیم خرابی خا بے بے تو ٹکی اور لا یار دا سڑیا سرا باندې خلے گی ہاں کپڑے اٹھو سا کے بس جو شو کرے بس لو مو تے گورا دی تی وی ٹک ٹاک کر ہاں واہ صبر کا بس سنگے زونس خو کو آخ تا ہڑی رکھ کشلائی شو قرآن چی دانس بیچ دی یوٹرا کیٹر غر اونا خور اونا زون چی وزم واخ واخ وی آدے تا خسم ہولی ووڈ والے ایکٹر بکی روا تو ارے خوشی کرا گلے السلام علیکم وعلیکم السلام
جوړ بخير، السلام عليكم. ودو بين نتي ما شاء الله. مسافر مر شو، مسافر جو اندي شو. دا ور خو بند کنه منیر جان. مله نا کرسی روډ روي زم میمز کا سورا تھا. سلی کلی مسافر مر شو، مسافر جو اندي. دا غلی مسافر. مسافر خیر ہے، مسافر بڑا خیر ہے، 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 رباب دے سیتار تھے تیسرا پیسے یہ خی گنا او دے نوشو نسڑی ری دے دمکڑی پیسے ورکی خلق پیلو دے دگو دمکڑی پیسے ورکی گورا پیر للگ دا برکت پیسے ورکا ترو بار بتا کی نام خدا کی ایک خیال ہے ما نرہ بیسے نا دی چاہ نا نا تی تی پٹھے بیا برکت پیسے ورکا شلہ و للگ برکت پیسے برکت پیسے ورکی گورا برکت پیسے ورکا شاہ خاضر دائم دا وایتی ته بل چرته جیب دی یار برکت کډر بی دا دی دی کمرې ته دا ولا دی خوا کمرې ته شراسي وا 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 پیاله تا خو دی تی یقین په خدای غدیر بزګور د 85 اور کې یا بور الله سو اور کې زرګون پکشتا ګور نه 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 بزګور الله سو اور کې ګور تا مایل کټولې راکې یو برکت یو بلکہ گورخوا کے ناستے کا نا گزار دیو چی گور ہوتا ہے ڈیر نازک ٹائم دے دے نازک وقت پر وزگارا دے نازک وقت موسمی اشتا خود بی خو بنیاد با السلام علیکم جتا کریما وقتی سکول وقتی برکت پیسی ور کول ول ڈاکٹر شو او چی شو تا یہ خیر خو گورا خاص ڈری پتہ لگی گورا مری کاغلے دیوتا دا دا جی ٹکو ما دے را کی پے گو ما ہاں تا سو کو تا سو آ گئے تا سنا گو رے یو ٹپ کھے گو ما بڑے بیمار ہے کوڑا اے او تی کاتا نا السلام علیکم تلوارا وعلیکم السلام ستړی مشه کښې خونه خیې خیر دې څه کراونی ولا چې د موچیل لګ ورڅنده کې ډاش لیدلې ای دا تی چی شی جوړ دی او خاصه ورشه ها تلګر سا ورشه کنه بڑا نو موبل چلا کای بس سرا ویر شا سڑی نو مڑا پن جو بیر مولا اردو نر چی خا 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 مڑا دا ٹھا ٹھار سٹار ہے سچا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام پدا سا پلا ہولا گرانڈ کیئر کا آل تا نتا ویل چے پن جو بیر ہے خا خا برنا ویر مو کنا نو سلا مجی صاحب جی اس چپل پر گانڈ دے دو جاوید ملنگ کاپی رائٹ شاعری نن واوری جاوید ملنگ کاپی رائٹ شاعری مون دنا پرتونو خلق نیو زار هر چا سره مین محبت کو او وڑ گیا دا برا نه ير شعرا پروگرام تو وڑ گیا انکل یہ کون ہے یہ شبنم کا عاشق ہے میں اس کا عاشق ہوں بغیر دے یہ شبنم کا عاشق ہے شبنم نے اسے چھوڑ کر کسی اور سے شادی کر لی تھی دی سر میں کل میچ نہ دیکھ رہا ہوں ویڈیو کی جیسے بھی گورا تھا ہاں میٹل میٹل 53 لاکھ سکور لے جاؤ میٹل پچا دادا دی دخلق پچا ہوئی دیتا زمان ملگرو پچا ہے مرگرو زمان منگکو تیگا نا منگکو دارو پکار دی منگکو دارو ماوالی پکار دی دا ویڈیو سر پکو رہی
ها امیر سے بہت تختی دی کدی میر گو دورہ پیرا بس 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 صحیح اس پوی شما ولی دارو پکار دی منگا کو ایسے صاف کرو یار ادھر بھی کرو نا کیا ہم کوئی غلام ہیں کہ جو آپ کہیں گے ہم کر لیں تمہیں یہ نوکری چاہیے کہ نہیں ابسولوٹلی ناٹ مینا مال امید لرم تاسو به پارت 21 خوښ شوی مولانا به په منځ کې راو دنګل دی وی چې در زمانو هغه ټیم ما زبر د ټیک ټاک ویډیوزو ګورو نو که اوس پر تاسو راغلی دا ویډیو متر نه لایک کړی نو دا سره لایک کړی او بلې خبر دا چې ټریډینګ حواله سره کوټک باینری حواله سره دا ځوان موجود دی په دې یو ویډیو بیا جوړو یا به بیا ملاویږي چې له سید خپل ځان ډیر خیال ساتي او لایک او سبسکرایب وکړو کې چې 100 کې ته نږدې خدای پامان